از د خواجه صاحب د منطقې ما دا کوم چې منګه د پاکستان راغلی استودل تا او د کلچا پزینا استفاده کو وخت نو وخت راځو د دین کلچي اخلو په اخترونو کې خوريره ته اخلو او بیا غیر د اخترونو ملمانه شي او ختمونه شي دا شین شي نو منګه د کلچي ته اخلو خدا سگن پنځم کال دی چې دې پنځو کلونو مخکیم چې کوم مال ته نه وړو د هغې نه کال په کال دا مال یې ښه راتو ښه دی سگن کال نو بیخي سوچګي و پاکي و او صفایي او خوند زښت ډېر ذایقه پکې ده نو دا د لغمان په سطحه دا کلچپزۍ کارخانه الحمدلله ډېره پیداناکه مونږ ته تمامه شوله او ټول ولایت ته ټول مخلوق ته د ولشان نیولې ته نورستانه پورې الینګار دره او نویات پرجانه دا ټولې منطقې خوشحاله حتی چې د دغه کلچپزۍ نه جلباتو کابلو ان قندوز ته چې نه ما وړي دي او هلته خلکو ورته کتلې خوړلې چې دا خو بل رقم ته خوندورې دي او بل رقم ته سوچا او صفا سوتره دي مليار د لغمان ولایت اوسیدونکي او دا کلچی خو د مونږ ډېر ښه کلچی دي د لغمان تولید ده او کیفیت یې ښه ده له نورو کلچو نه کیفیت ښه ده کابل نه مثال کلچی لیدلي دي نورو هیوادونو هم لیدلي دي خو د لغمان کلچی نوم لري او ډېر ښه مونږ ته ښه هم تمامېږي اردان هم تمامېږي خوشحاله مې یو چې داسې فابریکې نور هم جوړې شي او همدا رقم نور کلچی بل شی یہ تو ڈیر خوشحال ہے دیر کلچو نہ ڈیر کلون دادی ماں نہیں آدی گی دادی ماں نہیں آدی گی ڈیر کلون کی دا کلچے بخی گی اور خی کلچی دی ہم روغنی او ہم دانور ہے سادہ کلچی مات چکم معلومات نہ کنل نہ نورستان نہ حت کابل نہ جلال آباد نہ خل دی عبدالعلی مینون دا علیشان اوس فلحال اوسیږم دغه ولایت کې لغمان ولایت کې اوسیږم او مور راغلم چې دا کلچې واخلم کلچې خو ماشاءالله دی کلچا پزی ښه کلچا پزی دی او کلچا پزیانې خو ډېر دي لغمان کې خو لکه دې غونې لکه هم خو ګګې هم نرمواله کې او ډېره ښه ده والله هو کابل نه راځي او بل ځای نه بس رسېږي درې ځای چې دی د بل هغه نه نور بل ځای کلچې مونږ خپله مونږ ته بدر نه خورو درې ځای خپل ولایت خپل لغمان ښه کلچې دي او دغه ځای نه بل هغه نه مثال نه غواړو چې مثال کابل نه راشي او بل ځای نه هغه کلچې هر چا بس هغه سره فرق دی کابل نه راځي خل منډې وایي اختر ورځ داسې حال ودو باندې چې بیخي ما ته خپله نوبت نور راغلی ده اوس راغلم الیکشن اوس راغلم سلامونه نیکی له تاسو ته او تاسو د شبکې د لارې ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته زما نوم مطیع الله صالح ده او نن راغلی یم چې لغمان ولایت ته او د لغمان کلچه پزۍ ته چې دلته له وطني کلچو څخه استفاده وکړو هر یو ته مو لازم هم دا ده چې د خپل د وطن له تولیداتو څخه استفاده وکړو تر څو وشو کولی چې دا هم پرمختګ وکړي او لا په خپلو تولیداتو کې موثریت او کیفیت پکې رامنځته کړي تر څو خلک وشي کولی دغه څخه استفاده وکړي دغه مونږ ته ښه تمامېږي په ارزانه بیه او ښه طریقې سره مونږ کولی شو دغه څخه استفاده وکړو ځکه دا مو د وطن تولید ده
او ارزان هم ده کیفیت هم خدا د نور په نسبت او خام تر لاسه کیږي بلی وو تیر سیزان کې هم دغل ته د مختلف ولایت څخه راځي خلک د ننګرهار ولایت څخه د کابل ولایت څخه دغل ته راځي او لدغه څخه د کیفیت لحاظ دا ښه ده ځکه استفاده ځینې کیږي او مشتریان هم ماشاءالله تر نور وخته اوس اضافه شوي هم دي. کشمیر خان دا د یالنګار نه راغله ما کلچې مې اخیستلې دا کلچې د لغمان د موږ خپل تولید دا د لغمان ډېرې ښې کلچې دي بې درله دي او دا ډېرې ښې پستې کلچې دي شخېږي هم نه بس زیاتره خلک یې خوښوي. د لغمان ولایت اوسیدونکی یم او د لغمان په مرکز ولایت کې صرف د کلچې کارخانې کاروبار لرم. شکر الحمدلله زموږ شپې ورځې په کې ښه تېرېږي او ګزارم کېږي د خدای نه شاکي او ښه درپت نه کړ. دغه کارخانه کې فعلاً ګچې د روژه کې خو ډېرو اوس تقریبا دېرش کسه ما سره کار کوي دېرش نه په خپله کلچې خو جوړوو هغه خو ګوري چې داسې روانه ده هره لحظه هغه نه بغیر دغه نقلونه چې دا نقل هم زموږ ساختمان دی زموږ خپله د کارخانې د فابریکه لرو شیرني جوړو جلبي ده مټۍ ده خجور ده ګلاب جامن ورته وایي بلغاوه ورته وایي دغه څه شی چې صاحب خوراکي مواد دي او بکري ورته وایي هغه په حساب ټول موږ چورته جوړو او د خپله تولید هم ده او خپله کارګران هم دغه د تولید په کارخانه کې او دلته د پروشه ځای ده دلته خاصو زما غوښتنه د المر ادارې نه دا ده چې زموږ حکومت اوس شکر الحمدلله اسلامي نظام راغلی ده شریعت پکې نافذ ده موږ دغه نه دا تقاضا کوو چې زموږ د کاروبارانو سره لږ زره کومک او کومک دا ده چې اول موږ په دغه کارخانه زموږ دېرش کسه دغه ډېر لږ ځای کې کار کوو او ټول دا زموږ د خپله شخصي هغه ده پکې لږ ځای کار کوو موږ ته د صنعتي پارک غم وکړو موږ ته صنعتي پار ورکړي ان شاءالله که صنعتي پار موږ ته ورکړي موږ به نور فابریک نور ماشینونه به راوړو مثال چې خارج نه راوړو چکلې ته زموږ د ایران همدلته به چکلې ته هم جوړ کړو نور در نور سمینه او خلک به موږ سره دا دېرش کسه چا سل کسه به ما سره کار وکړي او ټول د لغمان د افغانستان خلک غریب دي وزګار دي همدغه وزګارتیا نه ده بېوزي دي راسته څوک ایران ته ځي څوک ترکیې ته ځي او په دې لاره کې ځوانان زموږ ډېر بېرحمانه مړ کېږي زجر کېږي زمونږ د قضا دې حکومت نه ده چې دا دې باندې موږ شرعي هم حق لرو چې باید ملت غم وخوري او دا ملت ته زمینه د کار پیدا کړي چې خلک د حکومت نه او د وطن نه فرار ونکړي او بل خواته لاړ نشي. Thank you.